علیکم یا مینوال، امید کرم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وئ. عزتمن او په بنو کې د دوو طرفو نه دوو خاندانو خپلو کې ډزې شپلې. عزتمن، د دغو ډزو په دوران کې 15 کسان ولګېدل او 15 واره مړ شول. په دغه 15 کسانو کې عزتمنو یو پلار او دوه زامن خو هم ولګېدل او دوه پکې زخمیان وو. عزتمنو، دا درې کسان د یو خاندانه پکې وفات شوي دي. راځئ مینهواله، موږ سره د ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګین وکړم، تاسو کو چینل زموږ په دی نیوز کلک چینل کې نوي وئ، چینل هم نوي سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ دا نیوز کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې وسه د ټالې نشان وخه چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. عزتمنه، وستو د دغه شانتې ظلمونه کېږي. دوه ورځې ژوند دی، خلک په معمولي خبرو باندې جنگ جگړه شروع کی یا پزمکو باندې جنگ جگړه شي. عزتمن او دیمه کا الله مکه ستاسو ټول خاندان دا غ شانتي چې مرشي او بی دردې سره لړ شي، نو تب پزمکو باندې سو کی او په جیدات باندې بس سو کی. مینوالو، دا د مینې محبت ژوند دی، ښه یو سلسله یې خپه خوشحالۍ باندې تیروي. عزتمن، په بنو کې څنګه شیطانان ګڼ شوي وي، نه په بنو کې چې څنګه دوه خاندان خپلو کې وجنګېدل او ډزې شولې. د دغه ډزو په دوران کې عزتمنو د یو کور نه یو پلار او دوه زامن خو هم پکې ولګېدل او درې واړه عزتمنو مړه شول. چې عزتمنو بیا د صدر تعمیر په حدودو کې دا واقعه مخې ته راغلې وه چې پلار او دوه زامن په دې کې شامل وو. زموږ د دې ویډیو مقصد عزتمنو دا دی چې هېڅکله داسې څه جنګ جګړې مه کوئ، ښه خوشحاله زندګي تېروئ. دوه ورځې ژوند دی، الله تعالی دې دغه کسان دې اوس وبخښي او دوی خاندان والو ته دې د زړه صبر ورکړي. زموږ د دې ویډیو مقصد عزتمنو دا دی چې جنګ جګړې مه کوئ، لږه غونته چې یو کس درته تیزه خبره وکړي باید چې تاسو نرمي وکړئ. په معمولي خبرو باندې چا سره مه نښړئ. زموږ داسې عزتمنو ته نن ورځ معلومات د دیزې پورې ته نوي معلومات دپاره د سره زموږ دا نیوز کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې او سره د ټالې نشان وخت چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.